واضح دی وی چې ډېر وخت راسې د ډیورنډ لیکې تحصیل ما په وسته قبایلي سیمو کې او هغه طرف ته هم چې کوم دی او دې طرف ته دواړه طرفونه ته د بدامنۍ لهرونه را روان دي او د دې لیکې دواړه طرف ته ولسونه په ډېره لویه پیمانه باندې چې کوم دی د دې بدامنۍ له کبره متاثره شوي دي چې په دغه کې زمونږ د داسې تقریبا واله د چترال نه یعنې د بولانه پورې ځای په ځای کاغه سپین بولدک دی کاغه غلام خان دی خرلاچی ده ناو پاس دی غاخی پاس دی یا بین شهی ده دا ټول کنډونه بندي هم تګ را تګ بند دی د دواړه طرفنه ولسونو ته او دغهشانې تجارت هم په ټپه باندې ولاړ دی نو د ډېر وخت راسې مونږ دا ولسونه دا جایز مطالبات پورته کوو چېره په دې سیمه کې امن په کار دی دلته ترقی په کار ده نو لهذا په دې حواله باندې چې مونږ خبر شوي چېره په د باجوړله او د کنډ مینځ کې چې د غاخي پاس کوم تاریخي کنډو دی دا کولابیږي نو مونږ د دې چې کوم دی هرکلی کوو او سره ورسره دا تاکید د دواړه طرف نه په یعنې په حاکمانو باندې کوو چې هغوی د خپلو کې سره جرګه شي او دغه شان ته د نواپاس تاریخي سیمه چې کوم دی دا هم یو تاریخي لار ده دغه دیم کولاو کې لیټۍ پاس چې کوم دی دا دیم کولاو کې هاخوا په مومندو کې ګوسړۍ کنډو دی داسې نور ځایونه دي خو خصوصا مونږ چې کوم دی په دې موقع باندې اوس هم چې کوم دی دوی دا خبره ډېر وروستو کړه مخکې په کار وه لکه چې زمونږ تګ راتګ کې زمونږ چې کوم دی د یو بل سره تعلقات دي رشتې دي ورورولۍ دي قومونه چې کوم دی شریک اخوا هم دي دې خوا هم دي اخوا هم مامون دي دې خوا هم مامون دي اخوا هم سلار دي دې خوا هم سلار دي اخوا هم شینوار یا وزیر مسید نو لهذا مونږ غوښتنه کوو چې زر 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 تر زره چې کوم دی د غاخي کنډو او د نوا پاس لار او د لیټۍ پاس او د زینه کولاو کې او مونږ ولسونه به په دې کې چې کوم دی غیر مشروط چې کوم دی تعاون کوو تاسو ډېر مې تاسو څه نظر دی چې دې سبا د بادام نه چې دا کم لهر دی دا به ختم شي بالکل چې تجارت روان دي ژوند رواني د د معاشرتي سرګرمۍ نه رواني نو د دې سوالنې اثر به چې کوم دی دا د په امن باندې پریوځي او امن به چې کوم دی نورم قوي کیږي او نورم به پیوړی کیږي او دغه شان ته ژوند معیشت به دا به روانېږي او دې وخت کې تاسو یاد ساتئ چې د دې د غاخي پاس او د ناو پاس د لارو د بندیز په وجه زمونږ د دواړو ولسونو منځ کې چې کوم دی تعلقات او په ځای باندې ودرېدلي دي د هغې هم د بدامنۍ کې چې کوم دی پوره یو کردار دا راغی چې تګ را تګ بند دی جرګه بنده ده هغه اړیکې چې کوم دی بحال نه دي نو لهذا د انفرادي او یعنی سماجي او اقتصادي او کلتوري اړیکو لپاره د نواپاس لاره او د غاخي پاس لاره پیلپور ازادول پکار دي.